बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नन्हे वीडियो लेक्चर के बाद ډیر امپورټنت ټاپک ډیسکس کو هغه زموږ سره دی liquefaction of gases سره liquefaction of gases په دې معنی بحث کو ډیفینیشن سایت ته راځو ایکسپلینیشن کو او د دې کې چې دنه کوم ټرم یوز کیږي هغه باندې بحث کو definition داسې دی چې the process in which gases are converted to their liquid state by the lowering या decreasing temperature and increasing या applying pressure is called liquefaction of gases. Liquefaction of gases according to definition دا هغه ته وایي چې زمون سره یو ګیس وي دا مونږ چینج کوو د ګیس نه اړو لیکوډ ته اس کارډ لیکوفیکشن شارټکټلی دا سم ویل شي خو چې کله تاسو یو ګیس لیکوډ ته اړوي نو دوه خبرې به یاد ساتئ هغه کې اولنې نمبر پوینټ دا دی چې ټمپریچر به څه کوي ټمپریچر به کموي ټمپریچر به لوور کوي ټمپریچر به ډیکریز کوي دویم نمبر پوینټ پکې دا دی چې انکریزینګ اور اپلایینګ پریشر با اپلای کوي یا دویم نمبر ډیفینیشن داسې هم کولای شي چې زمون سره لیکوفیکشن دا یو میتھډ دی داسې یو پروسس دی چې بدی کې موږ یو ګیس لیکوډ ته اړو خو شرط بداوي چې ټمپریچر به موږ کمو او سچل به کو پریشر به انکریز کو داسې هم لیکل شي سمپلی ټیک شو ها خدا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې to its liquid state د دې چې کوم خپل liquid state هغه ته باوري داسې باندې چې یو ګیس وي دا په liquid form ته وړي واټر به جوړ شي نه دغه ګیس به liquid form ته به چینج شي liquid form خدا اوس پیژنئ چې liquid form څه ته وایي it is the state of matter second state of matter دی ګیس دی به liquid دی به solid دی به plasma باندې هم بحث کوو ټیک شو explanation داسې دی چې for example دا زموږ سره یو سلندر دی په دې سلندر فور ایگزامپل زه داسې وایم چې ټمپریچر زموږ سره هاي دی ټمپریچر زموږ سره هاي دی پریشر زموږ سره لو دی ټمپریچر هم هاي دی او پریشر هم لو دی نو ګیسونه بسوي زموږ سره چې کم یو سلندر وي او په دې سلندر کې ګیس مالیکول موجود وي نو دا به هم په دغه ګیس فارم کې ځکه چې ټمپریچر سیوا وي پریشر کم وي نو مالیکول ګیس وي نو دا لیکوډ ته په اسانه باندې نشي راوخته اوس دا چل کوم چې دغه سلندر دی په دې سلندر کې چې راکم ګیس موجود دی په دې معنی داسې یو کور لګیدلې دی هغه ته موږ وایو فیسټن فار ایگزامپل دا یو فیسټن لګیدلې دی ټیک شو څه لګیدلې دا یو فیسټن لګیدلې اوس فار ایگزامپل دا پسټن زسه چل کوم دا لاندې راولم دا فیسټن دا داسې یو موویبل کوري دا ایزیلی موومنت کولای شي دا ما داسې لاندې راوسو نو په دې ځکه کې اوس یو امپورټنت خبره ده نه چې کله ما لاندې راوسو نو په دې باندې ما فورس اپلای کو په دې باندې ما پریشر اپلای کو پریشر می سکو پریشر می انکریز کو موږ دلته دا لیکلی چې امپلایینګ پریشر یا انکریزینګ موږ بس انکریز کو موږ پریشر انکریز کو نو پریشر دلته ما انکریز کو تاسو ولې چې پریشر می انکریز کو ګوره دا پوینټ یا ذهن کې نوٹ ساتئ مخکې فار ایگزامپل یو جست ایگزامپل در کومه دا ګیس مالیکول دی د ګیس مالیکول په منځ کې ګیپو اوس چې موږ پریشر اپلای کو پریشر انکریز کو ان ایکسټرنل چې کوم پریشر دی هغه کې موږ چینج راوستو انکریز هم کو نو دی ګیس مالیکول په منځ کې چې دا کم ګیپ دی دا به ورو سکیږي کمیږي یعنی دا ګیس مالیکول به یو بل ته بیکم کلوزر دا به سره ځي دا به ورو کلوز کی یو امپورټنت خبره چې ګیس مالیکول یو بل ته داسې نږدې راغلو نو چې ګیس مالیکول نږدې راشي نو فورس اف اټریکشن په پیدا شي چې کله فورس اف اټریکشن پیدا شي مقصد دا دی موږ د ګیس نه لیکوډ ته یو سیز اړو نو چې اړو نو په لیکوډ کې فورس اف اټریکشن سترونګ دی خو په ګیس کې ویک دی خو چې کله دا ګیس مالیکول یو بل ته نږدې راشي دغه اټریکشن به ورو شي دغه فورس اف اټریکشن ما سترونګ شي further بس چلو کو further بداس چلو کو چې decreasing یا lowering temperature د دې سره ټمپریچر مخ کې هاي
اوس به ټمپریچر موږ څه کو لوور کو ټمپریچر به لږ کم کو په ټمپریچر کې به لږ کمې راولو نو چې ټمپریچر کم کو دغه ګیس مالیکول به یو بل ته نور هم نږدې راشي مخکې خو اسیم هغه ګیپ چې کوم مخکې دومره اوس په موږ فورس اپلای کو نو دا ګیپ ورو ته ورو داسې کم شو فورس اف اټریکشن سترونګ شو چې ټمپریچر موږ څه کو کم کو نو دا مالیکول یو بل ته نور هم نږدې راغله چې مالیکول یو بل ته نور هم نږدې راغلو نو په دې ټایم کې زموږ سره دا مالیکول دا ګیس مالیکول دا لیکوډ ته کنورټ شو نو دې پروسس ته موږ څه وایو liquefaction of gases وایو څه ورته موږ وایو liquefaction of gases ورته وایو ها د liquefaction الټا زموږ سره یو پروسس څه شي لکه د liquefaction الټا پروسس دا دی چې د لیکوډ نه اوس ګیس جوړو موږ ته بویلینګ وایو یا د دې لیکوډ نه سالیډ جوړو سالیډیفیکیشن ورته وایي د سالیډ نه لیکوډ جوړو میلټینګ ورته وایو د لیکوډ نه ګیس جوړو موږ ورته څه وایو بویلینګ وایو د ګیس نه څه جوړو سالیډ جوړو موږ دا په ډیټیل باندې دا خبرې به ان شاء الله په ډیټیل باندې کوو او د دې د پاسه به موږ یو چارت هم ډرا کوو هغه باندې به تاسو په ډیټیل باندې پوهه کیږئ نو ګوره دا زموږ سره ایکسپلینیشن شو چې کله ته پریشر اپلای کې ګیس مالیکول برازي بیکم کلوزر وشي فورس اف اټریکشن به سترونګ شي ټمپریچر د نورم کم کو ټمپریچر به کمې ځکه چې ټمپریچر به کمې پریشر به سیوا کی نو چې ټمپریچر د کم کو دا مالیکول نورم کلوز رااله او یخ شو او څه ته کنورټ شو ګیس مالیکول لیکوډ ته کنورټ شو پروسس ته لیکویفیکشن وایي دا ډیفینیشن شو او دا زموږ سره څه شو ایکسپلینیشن شو که فرض کا څوک دا کوېسچن وکړي چې آیا زموږ سره که فرض کا موږ پریشر انکریز کو نو آیا زموږ سره دا ګیس مالیکول بسې دا ګیس مالیکول به لیکوډ ته کنورټ کیږي کنه کنورټ کیږي نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ که فرض کا تاسو پریشر انکریز کوئ نو زموږ سره ګیس مالیکول لیکوډ ته نه چینج کیږي چې څو پورې تاسو ټمپریچر سوي نوي ډیکریز کړئ نو دا دوه فیکټر به یاد ساتئ اوس که فرض کړئ د دې الټا خبره کوئ چې پریشر دوباره ریلیز کړئ ټمپریچر دوباره سیوا غي نو د دې لیکوډ مالیکول به څه چل کیږي د دې لیکوډ مالیکول به بیا کنورژن کیږي ګیس مالیکول ته کنورټ کیږي نو د الټا پروسس دی د لیکویفیکشن الټا پروسس زموږ سره سره بوایلینګ دی ټیک شو ها اوس دویم نمبر موږ وایو کریټیکل ټمپریچر څه کریټیکل ټمپریچر ډیفاین کوو د ټمپریچر کریټیکل ټمپریچر دا زموږ سره یو ټمپریچر دی above چې کله above شي which a gas can't be liquefied no matter how the grade the pressure is applied is called critical temperature څه ته وایي پوهه کوم فار ایگزامپل اکسیجن دی اکسیجن کریټیکل ټمپریچر دا دی ذهن کې دا پوینټ اسه یا نایټروجن دی نایټروجن کریټیکل ټمپریچر دا دی -118.8 ډیګري سینټیګریډ دا کریټیکل ټمپریچر دی د اکسیجن -147.1 ډیګري سینټیګریډ دا د نایټروجن دی او -239.9 ډیګري سینټیګریډ کریټیکل ټمپریچر دا د هایدروجن دی په دې کې زه any one راخلم لکه فار ایگزامپل ما په دې کې ما راوغسو د اکسیجن دا نو د اکسیجن فار ایگزامپل زه داسې یو ګراف ډرا کوم د اکسیجن کریټیکل ټمپریچر دی فار ایگزامپل زه داسې ولیکم چې دا کریټیکل ټمپریچر دا چې کم ګراف دی دا کریټ نو -118 ډیګري سینټیګریډ 118.8 ډیګري سینټیګریډ ما دلته ډیفینیشن څنګه لیکلی په دغه ډیفینیشن هم پوه دلته موږ لیکلی چې د ټمپریچر اباو چې کله ټمپریچر اباو وي ټمپریچر ګور دلته -118 نو د دې نه اباو -19 نه دا خو نورم کمیږي د دې نه اباو -117 شو یا -116 شو یا -115 شو دته اباو د ډیګري سینټیګریډ ورته سره ولیکي ډیګري سینټ نو دا اباو ټمپریچر دی وی که فرض کا زمون سره د کریټیکل ټمپریچر څه دوی چې زمون سره یو ټمپریچر وی لکه فار ایگزامپل دغه زمون سره یو ټمپریچر دی دا یو چې دا څه شي which a gas یو ګیس سوي cannot be liquefied چې کله د دینه د ټمپریچر اباو شي نو دا ګیس با لکه د دینه ټمپریچر اباو شو نو 117 -116 د اباو دی ماینس کې چې څومره اخو زیاده کمیږي چې دی 0 تر ازینو د سی واقعي پوینټ اساسي بیا سوي no matter how the great the pressure is applied که فرض کا د دینه ټمپریچر څه شو انکریز شو سیوا شو اباو شو د دې ویلیو نه یا د دې ویلیو نه د نایټروجن یا د دې ویلیو نه د دې ټمپریچر سیوا شو نو که فرض کا تاسو په ډیرم پریشر اپلای کوئ نو
دغه gases چې کوم دي د liquefaction به بیا possible نه وي دا impossible وي دا بیا liquefy کیږي نه دا به liquid form ته نه وړي نو دغه ټمپریچر ته به موږ څه وایو critical temperature وګورئ دا زموږ سره critical temperature دی یو critical situation دی که فرض کا د دې نه above شي نو څه به کیږي د دې نه above شي r above r below پکې لیکلی شي کنه شي چې ټمپریچر زموږ سره کمیږي نو هغومره لیکوډ بیا سالډ فارم ته ځي چې څومره ټمپریچر کمی نو لیکوډ به نور هم سالډ فارم ته ځي ټیک شو ها نو سمپل ډیفینیشن د کریټیکل ټمپریچر ډیفینیشن دا شو او امپورټنت خبره پکې دا نه چې زموږ سره امپورټنت خبره پکې دا ده چې اټ از ډینوټډ بای ټي سي دا موږ ډینوټ کوو په کیپیټل ټي او سمال سی یعنی کریټیکل ټمپریچر دویم نمبر زموږ سره کریټیکل پریشر critical pressure it is denoted by PC په PC باندې موږ denote کوو critical pressure موږ څه وایو the minimum pressure that is required to liquefy a gas at critical temperature وګوره دا دغه چې کوم دی د اکسیجن چې کوم دی دا زموږ سره critical دا ویلو دا وګوره دا ویلو دا زموږ سره critical temperature دی TC دی د اکسیجن دا critical temperature دی د نایتروجن دا زموږ سره critical temperature دی د هایدروجن دلته څه وایي critical pressure definition ته کوم په دې په کومه وای د minimum pressure کم سي کم pressure that is required پکار دی to liquefy چې liquefy کی gas liquid ته convert کی a gas at its critical temperature په critical temperature باندې دا سی یو minimum کم سي کم pressure پکار دی چې دا gas convert کی ستا دا gas convert کی liquid تا so it is called دغه موږ څه وایو critical pressure وایو څه ورته وایو critical pressure لکه فور ایگزامپل زموږ سره د اکسیجن critical pressure څومره دی 49.7 سره دا زموږ سره atm critical pressure دی دا د اکسیجن د نایتروجن څومره دی 33.5 atm دا critical pressure دی د نایتروجن د هایدروجن څومره دی 12.8 atm دا critical pressure دی د چا د هایدروجن critical pressure دی او د definition critical volume موږ څه ته وایو critical volume ډیر انتهایی آسان دی critical volume it is denoted by VC critical volume دا موږ په دې باندې ډینوټ کوو definition سره د volume occupy by 1 mole of a gas چې کله زموږ سره 1 mole of a gas for example موږ یو مول راواخلو gas څو مول اخلو یو مول gas راواخلو او دا یو مول څومره ځای نیسي بس at critical temperature and critical pressure دا یو سلندر دی په دې سلندر کې دی خورا دا د اکسیجن critical pressure دی دا زموږ سره critical pressure دی دا اکسیجن critical temperature دی دا pressure دی هغه temperature دی په دې critical pressure او په دې critical temperature باندې یو مول کاغه هر یو ګیس دی دلته موږ اکسیجن کنسیډر کو دي چې څومره ځای اکوپای کړي لري څومره ځای نیول لري so it is called critical volume ځکه دا خبره کوم والیوم چې یو څه څومره ځای نیسي دی د موږ والیوم وایو ځکه موږ دا وایو چې دا زموږ سره critical volume دی او it is denoted by دا V capital V او لاندې ورسره موږ څه ولیکو C ولیکو نو دې ته به موږ څه وایو critical volume ورته وایي لاست نمبر زموږ سره critical state دی څه نه critical state به اوس موږ څه ته وایو ٹھیک شو د critical state باندې لږ بحث کو critical state what is mean by critical state mean حالت form state حالت form ته وایي ٹھیک شو ها اوس یو امپورټنت خبره دارا په دې critical pressure باندې او په critical temperature باندې په critical pressure باندې او په critical temperature باندې چې کوم یو state راشي لکه فور ایگزامپل زمون سره دا critical temperature دی د O2 او critical pressure یې سنه critical pressure دی 49.7 atm دا زمون سره critical pressure of oxygen and critical temperature of oxygen په دې temperature او په دې pressure باندې په دې critical temperature او په دې critical pressure باندې دا او په دغه باندې زمون سره یو لکه فور ایگزامپل موږ خو څه ویلو liquefaction کوو په دې باندې زمون سره کوم یو state راغی د state ته موږ critical state وایو اوس که فور ایگزامپل څوک د دا وایي
چې په دې کریټیکل پریشر باندې او په دې کریټیکل ټمپریچر باندې اصل کې موږ لیکوفیکشن وایو موږ لیکوفیکشن کو په دې باندې دا سټیټ زموږ سره سوي لیکوډ وي او کنه ګیس وي نو دا پوینټ یا ساتي چې په کریټیکل سټیټ چې کوم نه په دې کې با زموږ سره سوي دا به د ګیس او پلس لیکوډ په منځ کې وي د ګیس او پلس لیکوډ په منځ کې د ګیس او د لیکوډ په منځ کې کوم سټیټ راځي هغه سټیټ ته موږ کریټیکل سټیټ سر ته موږ وایو کریټیکل سټیټ ګوره چې کنډیشن کریټیکل نو سټیټ به هم کریټیکل چې ټمپریچر او والیو پریشر کریټیکل وو والیوم به هم کریټیکل سټیټ به هم کریټیکل